یو خبر بیا مال اوچت چارولی کو داڑی ضروری سوشل میڈیا دا کم ہتھیار دے تاس کا پتہ نا دا آغا ہتھیار دے دا آغا ہتھیار دے چلا 2013 پہ الیکشن کے دا تورا دبل چا پلاس کے نو دا تورا تشت پی ڈی آئی پلاس کے او زمون خلاف زمون خلاف چھ سم رہ زہین دا پروپیگنڈا پی ڈی آئی کالی شوا یک طرفا بی بنیادا سرخ پہ نو دا دے سوشل میڈیا استعمالی کرو زخبرو مختنو کشرانو تو زوانانو تا تک تندانے میں چپا آغرن غلط کار بمونگم کو یا تاسو آتا ہے زکت تن تاسو تدانے میں چی بی بنیاد پروپیگنڈے پر ایمانی ہو کیا زکت تن تاسو تدانے میں چی دا سی خبر پلے سوشل میڈیا مانی تاسو خوالے کیا اور پرچاری ہو کیا چی داغی نخبی ہونے سری خوزرت دم رو میں چی پدے دری کالا کی کم زیادی دا پختنو سروشو پدے دری کالا کی تبدیلے والا کم ظلم و کم زیادی دا پختنو سروشو پدې درې کال کې په کومه طریقه باندې پښتانه د خپل ترقې او د آبادۍ نه محروم اوسېدل شو پدې درې کال کې په آزمایښ او په سخت کې انتها پسندې په دې میدان کې څنګه موږ یوازې پرېښودل شو زه خواس کوم هر ځوان ته زه خواس کوم هر کشر ته چې د جلسې میدان ډېر ضروري سیاسي پرچار په میدان کې ډېر ضروري خو زه خواس کوم چدار سوشل میڈیا تورا راوالے او چکر و خلق و پختنو سا بے وفائی کرے دا بدی تورا مانے داغے بے وفائی کرے دا او چی سمرا کشران لگیا لی پر سوشل میڈیا ما تو خودے تایوا دا اعتشام نمرا غلی و خوب بس او رو زرگو نگی لکھے او دا انوائیو دا پختن صرف کشرانو دیر بہترین کار روان کرے دے دیر پخان داستاسو لگیا ہے دا سلسلہ پکار دی چھ پتے کی بھنگا نور تیزی راہو لیو انشاء آو آخری خبر آو آخری خبر دا چھ دا پاتی دو کالا دا دے او دیر میں سیاسی جدو جہد تکازم ہوں نکے ما اس دا پولیس